د ملا یعقوب مجاهد ځانګړي ځواکونو د طالبانو د استخباراتو رئیس نیولی. طالبانو په دې کار سره یو ځل بیا وښودل چې په خپل نظام کې غل او خاین نه پرېږدي. دا چې دغه د استخباراتو رئیس څوک دی او په څه باندې د ملا یعقوب ځانګړو ځواکونو زندان کې اچولی، بشپړ حال را سره همدغه روانه ویډیو کې کتلی سي. سلامونه قدرمنو لیدونکو، زموږ مشال پریس یوټیوب چینل ته ښه راغلاست. د طالبانو د استخباراتو رئیس د لرغونو اثارو د پلورلو په تور ونیول سو. په تخار کې ځایي سرچینې وایي چې په دغه ولایت کې د طالبانو د استخباراتو رئیس مولوي سید احمد احمدي د دغې ډلې د یوې ځانګړې قطعې لخوا د لرغونو اثارو د پلورلو په تور نیول سوی دی. ځایي سرچینې د کب په 10 وویل چې د طالبانو د ځانګړې قطعې ځواکونه 3 شپې وړاندې تخار ته د دې ډلې د استخباراتو د رئیس د نیولو په موخه راغلي وو او د نیولو وروسته یې کابل ته لیږدولی دی. د سرچینې په خبره په تخار کې د طالبانو د استخباراتو رئیس د لرغونو اثارو یوه ټوټه چې له بدخشانه رالیږدول سوې وه په 8 میلیونه افغانیو پلورلې ده. تر اوسه د دغه لرغوني اثر په اړه نور معلومات نسته. ویل کیږي چې دغه لرغونی اثر د طالبانو د سوداګرۍ وزارت د سرپرست په خپلوانو پورې اړه لري. طالبانو تر اوسه په تخار ولایت کې د دغه مهم سیمهیز چارواکي د نیول کېدو په اړه څه نه دي ویلي. تور لګول، اختلاس، فساد او له واکه ناوړه ګټه اخیستنه د طالبانو په منځ کې بېساري نه ده. قدرمنو لیدونکو، د ویډیو له کتلو مو نړۍ مننه. د لا زیاتو او نورو لحظه پر لحظه خبرې مطالب لپاره زموږ همدغه مشال پریس یوټیوب چینل سبسکرایب کړي. تر بیا او بلې ویډیو ښه وخت ښې چارې. د الله په امان.